د هلمند ولایت 215 اعظم قلي اردو مسؤلین له لوري بهرمچي ولسوالۍ ریګ سیمه کې د فرضي کرښې د یوې ټولۍ او 7 پوستو مجاهدینو ته د ایر کنډیشن سیستم فعال شو. د 215 اعظم قلي اردو قومندان مولوي محمد ایوب خالد ټولو مجاهدینو ته پوره ډاډ او اطمینان ورکوي چې د هر ډول اسانتیا وړ امکانات ورته برابروي او ترڅنګ به په ټولو برخو کې لازم تجهیزات او اکمالات پر وخت رسوي. دا یاد قلي اردو په خبره سوي خبرپاڼې کې ویل سوي چې د 9 نمبر محمدي لیوا د 4 کنډک مجاهدینو د ریګ په ساحه کې د ډیورنډ فرضي کرښې 0 نقطه د سولري برېښنا سیستم چې ایر کنډیشن او یخچال پکې شامل دي جوړ شو. د سولري برېښنا دغه سیستم په مټ اوس د مجاهدینو د اسانتیا لپاره په پوستو کې ایر کنډیشن او یخچال چې د ژوند له مهمو ضرورتونو څخه دي مجاهدین استفاده کوي. دغه سیستم د اوس لپاره د 4 کنډک په یو ټولۍ او 7 پوستو کې فعال شوی دی. د لونی ورده چې دا لومړی ځل دی چې د هیواد په دا ډول پراخو دښتو کې مجاهدینو ته د هغوی د اسانتیاو لپاره د ایر کنډیشن او یخچال چارې چمتو کیږي.